د بې وسۍ دنیا د مجازي تصویر په لټه کې 18 کلنه سلیمه دا رواني ناروغه ده. له دې کړکۍ باندې خپله نامعلومه راتلونکې ویني. د لوبو توکي د چاینکې او پیالې ترنګول دي. د ژوند له کړاوه ستومانه پلار یې یوازینی سرپرست دی. زړه یې ډېر تنګیږي، له خوندو سره جنګونه هم کوي، سم خواړه نسو ورته برابرولی، نو ناروغي او ورځ تر بلې زیاتیږي. رواني ناروغ ته د لیونی خطاب په ختمېدو ښکاري. ځینو رسنیو دا هڅه پیل کړې. دا راډیو د ورځې یو ساعت له دې ځایه خلکو ته رواني بحثونه کوي. د خلکو ګډون هم پکې پراخ دی. هر څوک په آزاده خپله ستونزه شریک کوي. د خلک چې واوري یو ساعت بیروزګاری، تاوتریخوالی او جګړه د رواني ناروغیو ستر لاملونه. جنگ چې اوسېږي موږ آرامش نشو احساسولی. هر وخت موږ دا فکر کوو چې اوس مړ کېږو، اوس مې زوی مړ شو. ځینې خلک راځي مثلا دا تشویش اخیستلی وایي، هر لحظه زه مثلا زنګ وهم خپل میره ته یا اولادانو ته چې اوس دا مړ شوي دي په جنګو کې، یو لحظه چې دا ناوخته راشي په کور کې دو به فکر کوي چې دا مړ وي، خو دا فکر وکړه چې ته هر لحظه دې ته منتظر یې چې اوس یو نږدې خلک یا چا ته نږدې دي هغه مړ کېږي، خو دا څونه سړي ته آسیب رسوي. د جګړو ستومانیو درې کاله کېږي ورته رواني ستونزې پیدا کړې. د درملنې امکانات هم نه لري. د کور نغری یې د مېرمنې په هلو ځلو چلیږي. د جګړو له امله مې خاوند داسې شوی، کله کله وایي توپانچه راخلم پلانکی وژنم، کور کې هم وهل ټکول کوي. په افغانستان کې جګړه روانه ده، نو ښکاره خبره ده چې د رواني ناروغیو لړۍ به هم همداسې دوام لري. متخصصین وایي هغه څه چې خلک کولی شي عامه پوهاوی دی، نه یوازې په لویو کارونو کې بلکې په کلیو او بانډو کې هم د حل لارې لټول او همدارنګه خلک یو بل باید وزغمي. د افغانستان روغتیا وزارت د دې هیواد 60% خلک رواني ناروغان ښیي چې ډیره برخه یې ښځې دي. لاس په دعا ولاړه سلیمه ښایي د خپلې روغتیا سوال کوي، خو له دې حالته د راوتلو څرک یې نامعلوم دی. له نورو جلا خو دې ته ورته نورې مېرمنې هم کمې نه دي. آریا احمدزی، BBC، کابل.